هیواد سیلانی سیمه کالام کې د سیلګرۍ پرمختګ لپاره جوړ کړی شوی درې ورځنۍ میله کې د خیبر پښتونخوا بیلابیلو سیمو څخه په زرګونو خلکو ګډون وکړو. میله کې د لوبو مقابلې وشوې. دې تر څنګ د کالام په لوی میدان کې سټالونه هم لګولی شوي ول. دغه رنګه میله کې د موسیقۍ تابعیا هم شوې وه. د میلې په اخره ورځ د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی پرویز خټک مشر میلمه و. دوی خپله وینا کې وویل چې سیلګرۍ لوی صنعت دی او دې ته به دوی پوره پوره پاملرنه کوي. خیبر پختونخوا صوبا یو خوبصورت صوبه ده او ټول پاکستان دلته راتن غواړي، ټول پاکستان دا غرونه کتن غواړي. نن په دې کالام کې چې کوم کارونه روان دي په دې باندې موږ هغې ته یو ارب او تقریبا 10 کروڑ روپۍ منظور کړي دي. د ضلعه صوابۍ سره تعلق لرونکې یو میرمن علیا چې په میله کې د صوابۍ سیمې روایتي شالونه د خرڅ لپاره ایښودي وو د میلې په اړه وایي. دلته کې مونږ چې کوم دی د خپل روایتي صادر چې کوم دی چې کوم زمونږ بیندې خویندې د پردې د پاره استعمالوي دغې سټال مونږ دلته کې لګولې دی. د کالام میله کې مونږ وی چې دلته کې به سیل یا کېږي یا به نه کېږي، نا امیده غوندې کیو. خو شکر الحمدلله مونږ زمونږ د سوچ اپوزیټ کار وشو، دلته کې مونږ سیل وشو. دلته کې دغه رنګه مقامي ولس او سیلانیان هم میلې ته ډېر خوشاله ول او وایي چې داسې میلې بیا بیا د سیمه کې پکار دي. خپل په سعودي کې پاتې کېږم، اوس په جده راغلی یم. دلته مونږ ډېر زیات انجویمنټ وکړو او دې میلې سره لکه خلکو ته پیغام ورکړی کېږي چې دلته امن دی، خوشحالي ده. زما نوم دی احسان الله، زه د میګوري نه راغلی یم دلته جی. او جی او ماشاءالله دلته ډېر ښکلی انجویمنټ وشو جی. مونږ چکل نه راغلی یو جی. دې سره چې کوم دی د پوره مونږ د سوات او د پوره جی سیمه ده، دې سره جی یو نوم جوړ شو جی. د میلې په اخره ورځ د موسیقۍ خوندوره تابعیا وشوه او دې تر څنګ میله کې غوره کارکوونکو ته د خیبر پښتونخوا وزیر اعلی انعامونه هم ورکړل. نیاز احمد خان، مشال ریډیو، سوات.